دا ایران ولسمشر ابراهیم رئیسی او د پاکستان لومړی وزیر عمران خان چې درې ورځې وړاندې د شانګهای سازمان له غونډې وروسته یو بل سره ولیدل د افغانستان په اړه یې خبرې سره کړې دي. دواړه ویلي چې هیوادونه یې د افغانستان له نوي حکومت سره مثبتې دوه اړخیزې اړیکې غواړي. دا دوی په خبره د افغانستان څلوېښت کلن جنګي بحران پای ته رسېدلی او اوس د دې وخت رسېدلی چې افغانان یو نوی پیل وکړي. تازه ډام پاکستانی ورځپاڼې د لومړي وزیر د رسنیز دفتر په حواله ویلي د افغانستان دننه یو اوږده جګړه پای ته ورسېده او اوس باید له یاد هیواد سره په مثبتو اقتصادي، سوداګریزو، امنیتي او دوه اړخیزو اړیکو غور وشي. خبر زیاته کړې د افغانانو د اقتصادي ستونزو حل یو څه وخت اړتیا لري او نړیوال باید مرسته ورسره وکړي. دا خبر له مخې هیواد یې تیار دی چې افغانستان سره راکړه ورکړه او سوداګري تر بل هر وخت زیاته پراخه کړي. دا په داسې حال کې ده چې د موده وړاندې هم د پاکستان لومړی وزیر د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې د همکارۍ ټټر وواهه. بل لور ته د ایران ولسمشر رسنیو ته ویلي موږ د افغانستان له نوي حکومت سره د ښو اړیکو غوښتونکي یو. نوموړي څرګنده کړه ایران تل هڅه کړې چې د افغانستان یو ښه ګاونډی پاتې شي او په همدې موخه به دا ځل هم افغانانو ته د ورورۍ لاس ور وغځوي. طالب چارواکو په دې اړه کومه تبصره نه ده کړې، مګر وړاندې یې د هر حکومت له مثبتو څرګندونو هرکلی کړی. رحمت الله شهکار، خپلواک تلویزیون.